دا د سویل ختیځ زون د دریو ولایتونو خوست پکتیا او پکتیکا له ځنګلونو ترلاسه کیدونکو جلغوزي دي چې همدلته د خوست په مرکز کې په کمو امکاناتو د پروسس لمړني کارونه ترسره کیږي. که څه هم د جلغوزو دغه کاروباریان د سږ کال حاصلاتو ته خوښ دي، خو په خبره چې ډیر کله د افغانستان جلغوزي د پاکستان له لارې نور نړۍ ته د پاکستان په نوم صادریږي. لوی میدان لوی لار چې خلاص شي بیا پیدا موږ ته کې خو د زمینی لارې نه موږ ته ډېر مشکل لري. پاکستان ته سي پاکستان نه بیا په چین ته سي، چین د پاکستان په خپل غږ شتکر بیا ولته خرڅوي. ګرمي وي موسم ګرم وي هلته ښه حاصلات مطلب سپکیږي، خو مشکلات دغه دي چې کوبل را ساده کری چې دی بیا د کوبل نه پرې چاینا ته دغه طلبونه د میګ حکومت نه دا غوړي چې دغه کریر ته سوکا شي چاینا ته په ښه ریټ چې دریمي میږ ته بیلته ریټي نه ریغ وي او هغه بې ریغ وي مطلب میږ ته به مولي نجک خرڅېږي. د جلغوزیو دغه سوداګر په داسې حال کې د سږ کال حاصلاتو ته خوښ دي چې د جلغوزیو د اتحادیې چارواکي وایي چې د تیر کال په پرتله د جلغوزیو حاصلات تر دوه چنده هم زیات سوي دي. پرسا کولو افغانستان چې وتلي دي څوره پنځلس سوه ټنه وتلي دي مول جلغوزی و ساګ یا مولر ستلای نه ده، خو می چې غرینه کتلی دي درې نیمې زره تانه ته رسیږي. که څه هم په افغانستان کې د جلغوزیو تر څنګ د پستې او زعفرانو د قاچاق خبرې وخت پر وخت د سوداګرو له خولې راوځي، خو بل خوا د خوست ولایتي چارواکي د جلغوزیو د سوداګرۍ د شوالي په موخه د ژمنتیا ډاډ څرګندوي. د خوست د ولایتي درې دروازې د ټولو تجارانو خاصتا د جلغوزیو تجارانو پر مخ خلاصې دي. که چېرته دوی کومه طرحه کوم پلان او کوم پیشنهاد لري د ولایتي ادارې سره دې شریک کړي، تر څو ولایتي اداره د دوی سره په ګډه له مرکز سره خبره شریکه کړي او د دوی د ستونزو د حل لپاره یوه لار ولټوي تر څو د ستونزې حل شي او تجارت یې وده وکړي. جلغوزي چې د افغانستان د ارزښناکه میوو له جملې شمیرل کیږي، د معلوماتو له مخې چې تېر لمریز کال د 28 میلیونه ډالرو په ارزښت څه د پاسه 2500 ټنه جلغوزي چین، هند، پاکستان، عربي متحده اماراتو او امریکا هیوادونو ته صادر سوي دي. د جلغوزیو سوداګر وایي که د صادراتو په برخه کې اسانتیاوې ورته برابرې سي، لیرې به نه وي چې د جلغوزیو سوداګري د افغانستان پر اقتصاد رغنده اغېز ولري. شمس آریان، امریکا، ژغ.